د متحده ایالاتونو ولسمشر ډانلډ ټرمپ د دوشنبه په ورځ داسې خبرې وکړې چې یو شمېر خلک وایي په کار ده دوه ورځې مخکې کړې وای. Racism is evil. نژاد پالنه بده او شر ده. هغه څوک چې په دې نامه د تشدد سبب کیږي جنایتکاران او مجرمان دي. په دې کې د کی نوی نازیان، سپین پوستي، تفوق غوښتونکي او د کرک نور ګروپونه شامل دي. هغوی د هر هغه څه مخالف دي چې امریکایان یې د قدر وړ بولي. د تیرې شنبه د ورځې د تشدد په اړه د ولسمشر ټرمپ اولنیو خبرو د دواړو ګوندونو له خوا نه انتقادونه راوپارول. په هغو خبرو کې ولسمشر تعصب او کرکه محکومه کړله، خو د سپین پوستو، تفوق غوښتونکو او نورو ډلو چې دا مظاهره تنظیم کړې وه نومونه په مشخص ډول وانخستل. د شارلټسویل، سینتیا مانس او جیری نیومن نه پوښتنه وشوه چې تاسې د ولسمشر له خوا نه د دې خلکو د محکومیت په اړه څه وایاست. هغوی خپل نظرونه داسې څرګند کړل: ډیرې لږې خبرې وې او ډیرې ناوخته وې. زه فکر نه کوم چې انسان د خپل اخلاقي مرکز د ټاکلو لپاره دویم فرصت ترلاسه کولی شي. لورا مورفي د بیان د ازادۍ متخصصه ده. هغې د امریکا د مدني ازادیو په اتحادیه کې 40 کاله کار کړی دی. دا ډیره مهمه ده چې د اعمالو او خبرو ترمنځ توپیر وشي. سترې محکمې ډیرو پارونکو او د کرکې وړ خبرو ته اجازه ورکړې ده چې وویل شي. دا ښه کار دی، ځکه که خلک خبرې ونه کړی شي نو د هغوی په اړه هیڅ هم نشي کولی. گیبراتمن د ملي امنیت او د اساسي قانون د لومړي تعدیل ماهر وایي که چیرې تاسې په مسؤلیت سره خبرې ونه کړی شي نو لومړی تعدیل به هیڅ مفهوم ونه لري. The First Amendment means nothing if you can't speak safely. دا د قانون د تعمیل د ادارو وظیفه ده چې د بیان ازادي بند نه کړي. که د تشدد امکانات وي نو د خوندي ساتلو اقدامات دې زیات کړي څو د دواړو خواو ترمنځ په کافي اندازه فاصله وي چې اخو ډب پیښ نه شي. د لاس انجلس یو یهودي عالم ماروین هایر وایي عدم تحمل ډیر ژر له خبرو نه په اعمالو بدلیدلی شي. هغه وایي په کار ده په ښوونځیو کې خلک پوه شي چې دوی څه وایي او خلک د نازیانو په تاریخ هم پوه شي. د متحدو ایالتونو د عدلي وزارت د تیرې شنبې د ورځې د تشدد په اړه مدني تحقیقات پیل کړي دي. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، واشنگتن.